السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جيم ساسو روز تاسو ملگره اما رحمت صوابی وال اما رحمت صوابی وال ساس خدمت کی حاضر ده نن راغلی و مولانا شنواری هوټل ته راغلی و دای چې کوم مکانه ده هغې په باره کښې به تاسو سره معلومات شیر کوم دای سره څه چې تیارېږي باربیکیو تیارېږي هغې په باره کښې معلومات کوم دای چې کوم مالک دی سره به خبرې کوو هغې نه به معلومات کوو د رسټورنټ په باره کښې راځئ السلام علیکم اوس دلته کښې چې مونږ سره د مولانا شنواری هوټل مالک چې موجود دی هغې معلومات کوو چې څومره ټایم نه دا رسټورنټ دی کوراو کړی او دوی سره څه څه کاني دي هغه به مونږ سره شیر کړو السلام علیکم حاجي تاسو څومره ټایم نه دلته رسټورنټ کوراو کړی دواره کښې معلومات راکړي دای سره کې خو آرډر مانیم دی که تاسو کور ته آرډر کول شئ نو دی آرډر تاسو کور ته مدد درکړه تاسو سره دای سره باربیکیو دی چکن کړای دی مټن کړای دی سره ملاوی دی او نور ورته دا سجي دی ورسره او دا زموږ دی چې کوم مالک وایي سره مونږ ملاقات وکړو تاسو سره یې خبرې شیر کړي او دا د دې کانه مونږ ذایقه چې تاسو دا ایڈریس تو تاسو ایڈریس کم لگے کم نہ کرتا ایڈریس دے ہوئی آدھی سے کرا کے نن چې کوم د فیم دي حال دی هم تکه شیر کو په دې کښې دوی ته د فیم دي سسټم هم خبر برابر دی نن نه ورځو چې د کوم حال دی هر سسټم یې کړی دی صفائی سره برابر فیملۍ دپاره وروسته سیټ ته د فیم دي سسټم دی سمور دا هم اخلو د کسټمر دپاره ګور تاسو راشي پکې چکر ولې وکړو ته فیم دي دپاره یوټیوب چینل باندې ملاویږي پر ما د هر څه واد هېواد چینل باندې دا ویډیو ملاویږي ویډیو وګورئ زیات نه زیات شیر کړئ په هر ځای کښې خو په دوی بای کښې په یورپ کښې که سعودیا کښې دا ویډیو وګورئ ملګرو سره او چې کله هم راشي سوا بیته دوی رسټورنټ ته خامخا ویډیو وکړئ تاسو ته ویډیو کوم بیا معلومات کوم چې دې کانې په باره کښې سجې تیاری سجې په باره کښې مونږ ته معلومات راکوي دې څومره ټایم سجې تیارېږي او پوره معلومات دې اخلو السلام علیکم.
ورحمة الله وبركاته.